تاسو د نظر له مې راوړی یو کلام دی، کلام نه مخکې ناستو مېلمنو ته سلام دی. بسم الله الرحمن الرحیم. روماني شعرونه دي چې نشه د هغې دومره ده چې بنګ به درنه هېر شي، خوشبوی داسې ده لکه لونګ به درنه هېر شي. دا ستا نظر کې نه یم ستا د کلي په کوڅو کې کودلې د میاره نو ملنګ به درنه هېر شي. منمه تا به کړی وي د تورو د نیزو جنګ، ته جنګ د سترګو که دغه جنګ به درنه هېر شي. منمه تا به کړی وي د تورو د نیزو جنګ، ته جنګ د سترګو که دغه جنګ به درنه هېر شي. څو شعرونه نور هم چې په دې تکه توره شپه د ګونګرو شور به چېرته ځي، یو یار چې د یار خواله نه ځي نور به چېرته ځي. مننه قربان. په دې تکه توره شپه د ګونګرو شور به چېرته ځي، یو یار چې د یار خواله نه ځي نور به چېرته ځي. دا ته چې په دې خپلو غنمرنګو غزل لیکې، دا ته چې په دې خپلو غنمرنګو غزل لیکې، قربان دې شمه وایه که نه تور به چېرته ځي. مننه ډېره زیاته مننه. مطلع راز ده زوړ کلام دی چې په زړه کې مې اشنا د مینې سوال دی، د کمال دی. عادل صاحب په زړه کې مې اشنا د مینې سوال دی، د کمال دی. زما تا پسې ستا چا پسې بدحال دی، د کمال دی. طالب برستا غوندې ورکوټې منګې جوړ کړمه، عادل صاحب طالب برستا غوندې ورکوټې منګې جوړ کړمه. اشنا زمونږ د کلي یو کلال دی، د کمال دی. غلی غلی راته ګورې هم په سترګو کې ګویا شي، غلی غلی راته ګورې هم په سترګو کې ګویا شي. تصویر دې لګېدلی په دیوال دی، د کمال دی. بلها ښکلې ځواني لري لا نوره هم ښایسته شي. صدر صاحب بلها ښکلې ځواني لري لا نوره هم ښایسته شي. سپین مخ ته چې نیولې د دسمال دی، د کمال دی. دا ته چې مصور په کوم انداز یې جوړه کړې، دا ته چې مصور په کوم انداز یې جوړه کړې، قربان هر یو قدرت یې د کمال دی، د کمال دی. زمونږ زړه نری دی ته لا نورې نخرې هم کړې، عادل صاحب زمونږ زړه نری دی ته لا نورې نخرې هم کړې. کېښودې په لنډۍ زنه دې خال دی، د کمال دی. مننه. زما او د جانان د لاس یوه نښه ژوندی ده، زما او د جانان د لاس یوه نښه ژوندی ده. په بیره کې ځوړن لا هغه ټال دی، د کمال دی. مننه. زما او د جانان د لاس یوه نښه ژوندی ده، په بیره کې ځوړن لا هغه ټال دی، د کمال دی. د حسن میکده کې مې د سترګو نشه وکړه، احسانه د حسن میکده کې مې د سترګو نشه وکړه، د دوو لبانو منځ کې سوروتال دی، د کمال دی. مننه. د حسن میکده کې مې د سترګو نشه وکړه، د دوو لبانو منځ کې سوروتال دی، د کمال دی. مننه. شعر دی د لفظونو په دنیا کې ته شاعر زه دې فنکار شوم، د لفظونو په دنیا کې ته شاعر زه دې فنکار شوم. ما لیدلی ستا چې کوم فکر او خیال دی، د کمال دی. مننه. ستا د ښایسته حسن ثاني په دنیا چرته ده، صدر صاحب ستا د ښایسته حسن ثاني په دنیا چرته ده، درکړې تا له حسن ذوالجلال دی، د کمال دی. یو جهان. مننه ډېره زیاته مننه. ښه نه کوې چې ما سره دې ورانه د دغې، ښه نه کوې چې ما سره دې ورانه د دغې، دنیا د محبت په سر ودانه د دغې. زړه ښکته پورته مه کوه زما به شي ته ښه، خبره مې د خدای سره روانه د دغې. بلنه ورکوو په دغه شعرونو اجاز ساحل صاحب لا چې راشي او موږ سره خپل شعرونه شریک کړي. اجاز ساحل صاحب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ټول مخکې ټول راغلي مېلمنو ته وایم السلام علیکم. زه نن وړاندې یو شعر وایم چې ستا زلفان زما ستار وې، زه غزل وې ستا په شونډو، ستا زلفان زما ستار وې، زه غزل وې ستا په شونډو، ما په ساس کې اړولې تا په شونډو کې ستا هیلې. غزل مطلع رز دی چې
که د جنګونو نه قلار شو په امن بشو که د جنګونو نه قلار شو په امن بشو که مونږ د یو او بل زار شو په امن بشو که د جنګونو نه قلار شو په امن بشو که مونږ د یو او بل زار شو په امن بشو که د ټوپک جنگ په سلاړو تباهي به وشي که د ټوپک جنگ په سلاړو تباهي به وشي که د قلم جنگ ته حصار شو په امن بشو مننه که د ټوپک جنگ په سلاړو تباهي به وشي که د قلم جنگ ته حصار شو په امن بشو مونږ په جومات کې هم د امن لمحه ونه لیده مونږ په جومات کې هم د امن لمحه ونه لیده سیبا د دینه دوبګار شو په امن بشو مننه مونږ په جومات کې هم د امن لمحه ونه لیده سیبا د دینه توبګار شو په امن بشو مونږ پښتنو کړي پښتو د چې بنه یو کیږو مونږ پښتنو کړي پښتو د چې بنه یو کیږو مونږ پښتانه چې ټول پدار شو په امن بشو مننه ضمیر مو مل دی د کاروان په چغو نه راپاسو ضمیر مو مل دی د کاروان په چغو نه راپاسو چې خم لاتړ د خپل غیار شو په امن بشو مننه ضمیر مو مل دی د کاروان په چغو نه راپاسو چې خم لاتړ د خپل غیار شو په د جنګونو نه قلار شو په امن بشو که د جنګونو نه قلار شو په امن بشو که مونږ د یو او بل زار شو په امن بشو که د جنګونو نه قلار شو په امن بشو که مونږ د یو او بل زار شو په امن بشو که د ټوپک جنگ په سلاړو تباهي به وشي که د ټوپک جنگ په سلاړو تباهي به وشي که د قلم جنگ په حصار شو په امن بشو مننه که د ټوپک جنگ په سلاړو تباهي به وشي که د قلم جنگ ته حصار شو په امن بشو مونږ په جومات کې هم د امن لمحه ونه لیده مونږ په جومات کې هم د امن لمحه ونه لیده سیبا د دینه دوبګار شو په امن بشو مننه مونږ په جومات کې هم د امن لمحه ونه لیده سیبا د دینه توبګار شو په امن بشو مونږ پښتنو کړي پښتو د چې بنه یو کیږو مونږ پښتنو کړي پښتو د چې بنه یو کیږو مونږ پښتانه چې ټول پدار شو په امن بشو مننه ضمیر مو مل دی د کاروان په چغو نه راپاسو ضمیر مو مل دی د کاروان په چغو نه راپاسو چې خم لاتړ د خپل غیار شو په امن بشو مننه ضمیر مو مل دی د کاروان په چغو نه راپاسو چې خم لاتړ د خپل غیار شو په امن بشو سکون ومن الله پاک په پوره دین کې یې سکون ومن الله پاک په پوره دین کې یې د هغه رب کتابدار شو په امن بشو یو غزل دی چې د زمانې سره کتک کوو په یاره باندې د زمانې سره کتک کوو په یاره باندې تر هغه وخت پورې نشو تللی په بره باندې که دلته امن خاموشۍ سره راتللی سیبا که دلته امن خاموشۍ سره راتللی سیبا بیا مونږ څه کول په توره او بزغره باندې مننه دلته په امن باندې مړه په وینو سره پښتانه دلته په امن باندې مړه په وینو سره پښتانه لکه چې ښکار له څوک مرغۍ ولي وزره باندې مننه زما کاروان ښه دی خبرې ورله ډېرې ورځي زما کاروان ښه دی خبرې ورله ډېرې ورځي زما پښتون مري په یوه نیمه خبره باندې مننه مونږ د امن او د مینې په سوچ نه یو کیږو مونږ د امن او د مینې په سوچ نه یو کیږو مونږ په خپله وایو سوچ راځي ډغره باندې مننه مونږ د امن او د مینې په سوچ نه یو کیږو مونږ په خپله وایو سوچ راځي ډغره باندې او خیا شعر دی چې په مینتونو باندې یو نشو پښتون ساحله په مینتونو باندې یو نشو پښتون ساحله اوس ورته کړم مینت زاري غزل سندره باندې ډېره مننه